تل مخامخ د حادثو سريو تل مخامخ د حادثو سريو چې د شوي د ودو سريو خلق اسمان ته سمندر خېجوي مونږ مشغول د بتکو سريو خلق اسمان ته سمندر خېجوي مونږ مشغول د بتکو سريو حمزه خوای د جنت جبرا مونږ په دوزخ کې د پختو سريو حمزه خوای د جنت جبرا مونږ په دوزخ کې د پختو سريو د ګل په تمه روغانی مشا مشت و گریبان لا دازغو سريو د خامار نه یریږي نه یریږي منګرینه نه له شرمخ نه یریږي نه یریږي منظرینه له طوفانه نه یریږي نه د بل څه ضررینه البته پښتون یریږي پیر پیغور او د پیرینه دا پښتو دا پښتو د عجایب و عجوبه ده دا سی نوم ده چې سړی ورته حیران شي چې په صدق مسلمان شي نو پښتون شي پښتون شي مسلمان شي بدنصیبی زما معلومه شوله بدنصیبی زما معلومه شوله خپل شرافت او خپل احسان مې وجني خوله مې شرمیږي خو خیر اوبه وایم سپی مې څوکۍ کوي انسان مې وژني د قام په ډاډ به یې کونډکم دغه خیال زما د قام په ډاډ به یې کونډکم دغه خیال زما څنګ چې واړه و برید مې هغسې واړه پاتې شو د قام په ډاډ به یې کونډکم دغه خیال زما څنګ چې واړه و برید مې هغسې واړه پاتې شو زه د وطن په زیارتونو اوس یقین نه لرم زما ژوندو سه مرسته وکړه چې لا مړه پاتې شو راشه آشنا لږ خو انصاف د عدالت وګوره راشه آشنا لږ خو انصاف د عدالت وګوره که د خپل حق تپوس کوي عزت بېللی ګڼه که د ګریوان تپوس کوي کمیز به بېلې پکې او که د کمیز تپوس کوي پرتوک دې تلی ګڼه مون خو تر اوسه د شیطان باره کې داسې اورو مون خو تر اوسه د شیطان باره کې داسې اورو د خدای باغی دی کړي انسان ته د بدۍ نصیحت خو ما عجیبه شیطانان ولیدل حیران یې کړمه خپله شیطان وي او کوي به د نیکۍ نصیحت روغانۍ د چونې ګټ دی چې لمدېږي نو تودېږي ډېره مهرباني ډېره مهرباني روغانۍ صاحب